رحیم قدرمندو لیدونکو امید لرم چې تاسو به ښه د سیند غاړې ته راوتي یو او نن خو پکې هسې ګپ شپ لګو شاعري به پکې نه کوو خو نن داسې مسله ده چې دلته زموږ یو ملګری دی موټر سایکل اخلي او اخلي د چا نه زما نه یلي نو زه خو یارېدلی یم ځکه چې ما بل ورځ په یو خاص کړی نو هغه 3-4 پیرې واپس ماله راوست او ما وایي چې زه بیا لکه کوټې نه ګټې نه شم ټولولی ځکه د ګاونډ خبره یې وایي ځکه دا دې څښا راکړلې او دې کې خو لیټ نشته دې خو ټیره خوا ګوري دا خو کړسار یې کوي په لاره نو لانجې نو ما خو دې ته وایي چې زه به باندې نه خرڅوم بهرحال دی وایي چې نه خامخا به راکړې نو ما وایي راځئ یوه ویډیو به هم جوړه کړو چې داسې نه چې سبا ته راخلاص یې وروره یا زما پلار دی چې لکه دنه مې یو شی اخیستی دی هغې کې دا چل دی نو ته دا موټر سایکل اخلي او موټر سایکل زه اخلم نو ریټ خو زما ستا شی دی چې 14,000 روپۍ ته چې ګزاره به کوې نو زه به سره ګزاره وکړم خو زما خبره دا ده صاحبه چې زه نه یم دغه چې زه د ده سره زما څه کار نشته ذموار به اصل کې تی او دا لږ به زه په تاسو موټر سایکل خرڅوم او د نن نه بعد به د دې موټر سایکل زه ذموار نه یم که بیا یې ټیره خوا ګوري او که لیټه خوا ګوري او که چینج لیږي او صحیح شی به د باندې خرڅوم دوکه موکه به پکې نه وي او ذموار به مې تی نو دې کې خبرې د ده سره وکړه چې دی آیا تا څه ټیم نه راکولی شي زما خوا ته راشئ یاره لږ ورشه شاته خوالی ورشه هلکه ګیلاسونه راکړه داسې کار دی که نه چې ما خو ستا د موټر سایکل ذمواري واخېسته 2 هفتې ټیم شو تا سره او په 2 هفتو کې لکه دننه ته ماله روپۍ راکړې صحیح ده په دې ته مطمئن یې چې 2 هفتو کې ورته ماله روپۍ راکړې بالکل مطمئن یم په دې چې زه به تاله په 2 هفتو کې دنده روپۍ در کوم او کېدای شي په یوه کې درله درکړم چې څونه زه به زر کوشش کوم چې تاله زه ستا روپۍ حواله کړم او که تا مال په 2 هفتو کې روپۍ دننه رانه کړې نو بیا لکه بیا به څه کېږي بس بیا خو دا دغه ده چې لکه تاسو بیا خپل دغه کوئ چې یاره زما نه ګاډی ودروئ یا بس خامخا څه کوئ که نه بیا به لکه بیا به خفه کېږي نه زمانه صحیح ده بالکل صحیح ده او دې کې بله خبره دا ده لږ کته کښېنه چې که بیا تا روپۍ را نه کړې خیر دی یو 2-3 ورځې به سره مونږ ناکام کړو خو بیا به د هغې نه اخوا لکه مونږ تا سره کوشش کوو چې تا سره خبره په سنت طریقه وکړو خو که هغسې هم نه کېده نو بیا به مونږ دغه کوو نو تا سره بیا څه کوو چې دا به درنه کټ کوو او بله دا خبره ده چې که سبا بیا ستا پلار راځي یا د نیکه چې هلکه تا زما په زوی موټر سایکل خرڅ کړلی هغه پې ځان نه خپخ وکړه یا یې خپله سلینسر وسېځله نو د دې هم زه یم ذموار خبره وکړه دی وایي چې زه په 2 هفتو کې دننه روپۍ راکوم که نه اوس بس بالکل ما تا سره په 2 هفتو کې خبره وکړه او لکه په دې کې به نه زما د نیکه کاري نه به زما د پلار ایسته رونو د دې کې به هېڅ چا کار نه دا ما خپل په ذموارۍ اخیستی دی ستاسو د هر څه ذموار به لکه زه یم د روپو د واپس کېدو د هر څه چې دي د دې به زه تاسو ته ذموار یم بیا به هغه ما ستا خپله خبره کوو نو بس په دغه زه مطمئن یم مطمئن پې لکه په 2 هفتو کې به ته ماله روپۍ راکړې صحیح ده ته لکه په دې کې ګواه یې که نه چې نه به د دې شي بیا واپس کېدی صحیح ده نه به د ده د پلار خبره چې بیا وایي چې زما پلار ما ته قاریږي او زما نیا ما ته قاریږي دا قصې به پکې نه وي صحیح ده صحیح ده ته به ګواه یې که نه او زه ګواه یم هلکه دې خوا راشه ته واپس کوو چې واپس وخت پیمانتیا به 3,000 روپۍ کټ کېږي بیا جونه دي دا سیف الله صاحب وایي چې زه به یوه ټاپه ډالۍ کوم نو ډالۍ که چې دا خلک او د سوات په لورې تلمه ښایستونه داسې و چې په لاره چا شیندلي سم ګلونه داسې و چې اوده زړه پکې نیغ د خوبه پاڅېدو قسم دی اوده زړه پکې نیغ د خوبه پاڅېدو قسم دی تر د درګۍ نه ملکنه پورې غرونه داسې و چې او خالقه ستا د خپل حسن اثار پکې څرګند و پښتنو له دې جوړ کړي مخونه داسې و چې او جهانه په څه وخت کې بلا ښکلي په ما مړه یو پیر راله راکړي تعویضونه داسې و چې او سترګې چې د ښکلو منو باڼه خولې له راځي په خوب کې مې تراخت را خرانجه خولې له راځي او په بعضې میپلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې میپلونو کې مې دا زړه خولې له راځي او جهانه ساده باده سړی یم په هېڅ نه پوهېږم بس هغه درته وایم چې څه خولې له راځي پکې ګپ شپ ولګو نو تاسو دا وګورئ که ستاسو خوښه شي نو مونږ لایک کوي او دا شی سبسکرایب هم کوي ډېر زیات یې وکړولو یاره اوس مزه نه کوي شی وګورئ بیا به شعرونه وایو خو نن پکې هسې موقع راسې راله د ګپ شپ نو نن د شعرونو موقع نشته دی هلک پکې اوس ووایي نو ډېره ښکلي شعرونه یې ووایي نو بیا به ملاقات کوو آینده انشاءالله مونږ له اجازت راکړئ د خدای په امان